بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز. د رب امید ساتم چې تاسو ټول به خیر خیریت سره او په خپل سټډیز کې به بزی یې. نن موږ د افاق اقبال سیریز د هغې د ساينس بک یونټ نمبر 3 کوم چې فلاورز اینڈ سیډز دی دا به موږ نن کو. په دې کې به موږ نن یو ټاپک کو او د هغې ټاپک نوم دی سټرکچر اف ا فلاور. اوس د دې یونټ مینلی یو څو ایسلوز دي کوم ته چې موږ سټوډنټ لرنینګ آوټکمز وایو. نو په هغې باندې به زموږ فوکس وي چې دا یونټ ختم شي ماشوم به په څه باندې پوهیږي. نو تاسو کتی شئ زما د اولنی ایسلو مطلب دی چې زما سره ماشوم فلاور وپیژني او د فلاور مختلف قسمه پارټس چې کوم دی هغه ټول به دی وپیژني. بیا د دې سره زموږ سیکنډ ایسلو چې کوم ده دی به ریپروډکشن وپیژني او سیکشوال او ایسیکشوال ریپروډکشن به وپیژني. بیا د دې سره زما کم دریم نمبر ایسلو چې کم دی په هغې کې ما ته څه وي چې ماشوم به پولینیشن وپیژني او د پولینیشن چې کم ټایپس دي هغه به دی وپیژني. بیا زموږ سره په څلورم نمبر ایسلو کې وي چې ماشوم به سټرکچر اف سیډ وپیژني او دا څنګه جرمینیټ کیږي دا به وپیژني. بل دی به دا وپیژني چې کوم چیک پی او میز دی دا دواړه سیډز دي د دې په منځ کې به دې فرق څنګه کولی شي. زما دا 5th نمبر ایسلو ده. بیا زما سره 6th نمبر کم ایسلو چې کم ده د دې لپاره کم نیسیسری کنډیشنز دي چې زموږ سره به یو سیډ څنګه جرمینیټ کیږي د دې جرمینیشن به څنګه کیږي. نو دا زما سره 6 نمبر ایسلو ده. اوس دا شپږ غټې غټې خبرې چې ماشوم وپیژني نو زموږ سره د دې یونټ نمبر 3 کم پرپس چې کم دی کم مقصد چې دی هغه به پوره شي. اوس زما د ټیچینګ یو طریقه کار دی چې زه اول سیز ایکسپلین کم او بیا زه راځم ټیکسټ ته چې کله زه براډر ایکسپلینیشن وکم زه بیا وروسته ټیکسټ وایم. اوس که دا ټاپک تاسو وکتو تاسو ته څه قسمه ایشو وه مطلب تاسو وایئ چې ریډینګ اول وشي بیا د وروستو موږ ته ایکسپلینیشن وشي نو هم تاسو ویلی شئ چې په کمنټ کې ما ته کمنټ وکړئ که هغسې تاسو پوهېدئ او که نه دا طریقه ښیي نو ما ته پې فیډبیک راکړئ چې زه بیا خپل نورو ویډیوز په دې طریقه باندې جوړم. ها چې دا ټاپک موږ شروع کوو سټرکچر اف فلاور چې د فلاور سټرکچر څه دی کوم چې زما د ټولو نه اولنی ایسلو دی. نو د دې دپاره په دې بک کې چې کم پکچر موږ ته راکړی دی کم ایمیج چې موږ ته راکړی دی موږ به دې ته وګورو. کله چې د فلاور دا ایمیج دا موږ ابزرو کو چې په دې کې څه دي نو انشاءالله موږ ته به په اسانۍ سره دا ټاپک په سمجھ کې راشي. اوس د سټرکچر اف فلاور نه مخکې شروع کېدو نه مخکې زما سره د فلاور څلور حصې. اوس څنګه چې تاسو ته ما ووایي زموږ سره سټرکچر اف فلاور کې څلور حصې دي نو زما سره د دې د ټولو نه اولنۍ کومه حصه چې کوم ده هغه د سیپل بیا د پیټل بیا د سټیمن او بیا د کارپل دا زموږ سره د څلور حصې دي. اوس دا څلور حصې چې کوم دي دا چې موږ په دې سټرکچر کې وپېژنو په دې ایمیج په دې تصویر کې موږ وپېژنو انشاءالله موږ په اسانه پوه شو. زما سره سیپل چې کوم دی هغه دا حصه ده کوم چې دا ویښته حصه ده دا شنه شنه حصه ده دې ته موږ سیپل وایو. بیا زما سره دا کلرفل دا ګلابي کوم حصه چې کوم ده دې ته موږ وایو پیټل. دې ته موږ څه وایو بیټا پیټل. اوس زما سره نیکسټ چې کوم تھرډ نمبر حصه هغه سټیمن دی که نه نو په سټیمن کې زما سره دوه حصې دي یو زما سره دی انتر او بل دی فیلمنټ. بیا زما سره نیکسټ چې کوم دی هغه دی کارپل. څه شی دی بیټا کارپل دی. په کارپل کې بیا دننه زما سره څلور حصې دي. په کارپل کې څو حصې دي بیټا څلور حصې یو سټیګما یو سټایل یو اووري او یو اوویول. اوس موږ خپل ټیکسټ ته راځو. اوس په ټیکسټ کې زما سره د اولنی لاین چې کوم دی plants are very important for all of us. زموږ دپاره پلانټس ډېر زیات اهم دي. اوس دا په کوم سینس کې اهم دي پلانټ چې کوم دي زموږ سره فوډ موږ ته راکړي د هغې د وجې دا موږ ته ډېر اهم دي. They have many parts such as leaves, stems, roots, etc. د پلانټ زما سره مختلف قسمه حصې دي. یو دی لیوز یو دی سټیمز بل دی روټس. لیوز زموږ سره پاڼو ته وي سټیمز زما سره تنه ده او روټس زما سره چې کوم دی د دې جرړې زیلې دي. ها بیټا اوس څه وي these parts have their own functions. د دې پارټس خپل خپل فنکشن دی. زما سره د پاڼو په مدد سره فوټوسنتھیسس کیږي د سټیم په مدد سره زما سره د فود او د واټر چې کوم فلو د هغه کیږي
د روټ په مدد سره زما سره منرل ابزاربشن کیږي د واټر ابزاربشن کیږي د سایل نه دا د خپل کار دی اوس بل خبره څه کی some plants have flowers while others do not اوس زما سره د سو بوټو flowers یو د سو نی therefore plants can be divided into two major groups non-flowering and flowering زمون سره پلانټ چې کم دی دا په دوو ګروپس کې ډیوایډ شوی دی یو ته موږ فلاورینګ پلانټ وایو او بل ته موږ نان فلاورینګ پلانټ وایو اوس چې موږ دا فلاور وایو د دې مین کار څه دی نو غوږ شی وته flowers help plants to produce seeds فلاور مین کار څه دی فلاور زمون سره seeds مونږ ته راکي مونږ ته تخم راکي thus they help flowering plants to produce new plants د دې سیډز په مدد سره نوې کوم بوټي چې کوم دي زمون سره په وجود کې راځي اوس وختي تاسو ته ما ووې چې په سټرکچر اف فلاور کې زمون سره څلور حصې دي سیپلز پیټلز سټیمنز او کارپل کوم چې تاسو ما بری تصویر کې هم وښوي د هغې د ریپیټ کولو دوباره ضرورت نشته او موږ د لاندني یو څو خبرو له راځو flower also have other parts but these four parts are common in all flowers اوس تاسو به وایئ چې د فلاور ولې دغه څلور حصې دي نه د دې څلورو حصو نه علاوه نور هم حصې دي خو دا چې کم دي دا په ټول فلاورز کې کامنلی په هر یو کې منتهي شي دا څلور حصې به په هر فلاور کې داسې نه چې دا څلور په یو کې شته په بل کې نشته دا چې کم دي جنرلی په ټولو کې د دې نه علاوه نور پارټس شته خو دا چې کم دي دا به جنرلی په هر یو کې اوس که تاسو په دې ځای فوکس ورکې ډو یو نو په دې کې څه وي flowering plants are called angiosperms flowering plants ته بل نوم څه ویل کېږي angiosperms اوس دا د flowering plant خبره شوه اوس دا موږ صرف د flowering plant خبره وکړه چې هغې ته موږ angiosperms وایو اوس non flowering plant هم دي که نه هغې ته موږ وایو gymnosperm اوس دې ریډینګ له راځو اوس د دې سیپلز د ټاپک د شروع کېدو نه مخکې یو څو خبرې تاسو په ساده پښتو کې وپېژنئ چې زما سره سیپل چې کم دی دا زمون سره د فلاور د ټولو نه بهرنۍ حصه ده د کم شکل چې د څه په شانتي د پاڼې په شانتي اوس داسې چل کې چې زمون سره پیټلز چې کم دي تاسو چې وختي په شیپ کې خو کم چې کلرفل پیټلز دي دا زمون سره رانیسي نو اوس د دې کار سره زمون سره چې کله فلاور د بټ په حالت کې کله د غوټې په حالت کې نو دا د هغې پروټیکشن کې اوس د دې کلر چې کم دی هغه ګرین دی زمونږ سره د دې رنګ څه دی شین اوس داسې فلاورز په کوم کې دي چې د هغې سیپل زمونږ سره کلرفولي مطلب مختلف قسمه رنګونه پکې کېدی شي نو هغه به د څه په بنیاد باندې هغه به د پیټل په بنیاد باندې چې څو رنګه پیټل او هغه قسمه د هغې سره ریلیټډ زما سره د سیپل رنګونه هم کېدی شي اوس په ټیکسټ کې څه وي the outermost part of a flower generally small leaf like structure د سیپلز خبره کی چې دا زما سره د ټول نه outermost part دی کوم ته چې ما تاسو وختي وي بهرنۍ حصه ده او د دې سټرکچر جنرلی د څه په شان دي عام طور شکل یې څه په شان دي د پاڼې په شان this whole petals of the flower together د دې کار څه دی زما سره کم پیټل چې کم دی کم کلرفل پارټ چې دا هغه هولډ کی رانیسي it protects the flower during the bud stage اوس دا سیپل چې کم دی د دې مین کار څه دی نو مین کار دا دی چې دا پروټیکشن ورکي فلاور ته په هغې سټیج کې کله دی په بډ سټیج کې کله چې دی د غوټې په حالت کې نو دی ولا پروټیکشن ورکي سیپلز آر یوزولی گرین ان کلر زمون سره سیپلز چې کم دی دا په کلر کې څنګه گرین some flowers have many colorful sepals as the petals چې څومره هم د پیټلز رنګونه د هغې اکارډینګ زمون سره د سیپلز هم رنګونه کېدی شي اوس موږ سیپل ووې د سیپل ورپسې زمون سره دویم کم پارټ چې هغه څه پیټل اوس پیټل څه ته وي پیټلز آر انکلوزډ ان سیپلز and enclose reproductive parts زمون سره د پیټلز چې کوم دی د زمون سره تاسو ته ما ووایي چې په سیپل باندې رابند شوي او دا سره راګیري دا چې کوم دی ریپروډکټیو پارټ راګیري اوس دا ریپروډکټیو پارټ چې کوم دی زما سره دا نیکسټ دوه چې کوم حصې راځي یو سټیمن دی او کارپل دی دې ته موږ ریپروډکټیو پارټ وایو په یو ځای باندې they are usually bright and colorful so they can attract insects دا چې کوم دی کلرفولي اټریکشن یې پکې ځان ته انسیکټس مایله کی
چې انسیکټ راشي چې راشي په ګل باندې کینی. اوس زما سره دریمه حصه چې کوم دغه د سټیمن. سټیمن څه ته وي؟ نو د سټیمن کې زما سره یو څو خبرې دي. اول چې دا کوم دی دا نر ذات دی، کوم ته چې میل ریپروډکټیو پارټ مونږ وایو دا د فلاور میل ریپروډکټیو پارټ دی. په دې کې بیا زموږ سره دوی حصې دي، یو انتر دی، یو فیلمنټ یا فلاور په منځ کې. اوس دا فیلمنټ چې کوم دی دا کوم دا ډنډري شان شکل چې کوم دی تاسو په دې ایمیج کې کتئ شئ، دې ته مونږ فیلمنټ وایو او د دې دا سر چې کوم دی دا ټوپۍ غوندې نو دې ته مونږ وایو انتر. اوس په دې انتر کې زما سره یو ډیر اهم سیز جوړیږي کوم ته چې موږ پولن ګرین وایو او دا پولن ګرین به زموږ سره په پولینیشن کې په کار راځي. اوس په ټیکسټ کې دوی څه وي؟ A stamen is a male reproductive part of a flower. دا زما سره د فلاور میل reproductive part دی. They are in the middle and are composed of small filaments with anthers. زما سره چې کوم دی دا د فلاور په میډل کې او په دې کې زما سره دننه دوه چې کوم پارټس دي هغه دي انتر او فیلمنټ. اوس دا فیلمنټ څنګه سیز دی؟ نو فیلمنټ are thread like structures connecting anther to the rest of the flower. دا فیلمنټ چې کوم دی دا د تاریز غوندې شکل لري. د کمی کار سره چې انتر زما سره د نور فلاور سره ټچ کی. pollen grains are reproductive structures formed inside the anther. زما سره دا pollen grain چې کوم دی دا په انتر کې جوړیږي. دا چې کوم دی reproductive structures دی په ریپروډکشن کې زمون سره په کار راځي. اوس زما سره د فلاور چې کوم لاست پارت دی هغې ته موږ وایو کارپل. اوس تاسو ما وختي ووې چې په کارپل کې زما سره څلور حصې دي، یو سټیګما، یو سټایل، یو اووري، یو اویول. اوس د دې اویول خپل صحیح پروننسیشن اکارډینګ ټو ګوګل چې کوم دی هغه دی اوویول. نو دا په ویلو کې لږ ګران دی نو د اسانۍ دپاره زه اویول وایم. اوس بیٹا تاسو ولیدل چې سټیمن زما سره میل ریپروډکټیو پارټ و. نو اوس دا چې کوم کارپل دی دا کوم پارټ دی؟ فیمیل ریپروډکټیو پارټ. ا کارپل از ا فیمیل ریپروډکټیو پارټ اف ا فلاور. دې کارپل دا سټرکچر چې کوم دی دا زموږ سره د ویس په شان دی، کوم ته چې موږ ګلدانه وایو. ایچ کارپل از often shaped like a vase. د دې شکل چې کوم دی د څه په شان دی بیٹا؟ د ګلدانې په شان دی. تاسو په دې تصویر کې کتئ شئ. اوس په دې کې دننه چې کومې حصې دي وختي چې تاسو ما کوم څلور یادې کړې. It consists of a stigma، یو پکې سټیګما وي، a style بل پکې سټایل and an ovary. اوس دا درې حصې میجر حصې دي او په دې کې دننه یو حصه د هغې ته موږ اوویول یا اویول وایو. The ovary that is the base of the carpel is swollen and hollow. زما سره دا اووري چې کوم دی دا د کارپل بیس دی، ویښ دی. دا څنګه is swollen and hollow. دا زما سره ډډي. The inner part of the ovary have small bead-like structure called ovules یا ovule. زما سره په دې ovary کې دننه یو main structure دی چې هغې ته موږ ovule یا ovule هم ویلی شو. نو تاسو به دا ووینئ چې د دې ovule یا د ovule main کار څه دی چې کله موږ ریپروډکشن ټاپک کو او پولینیشن کو نو انشاءالله تاسو په دې باندې انتهایی پوه شئ. اوس دا ټاپک موږ وکړو، دې له موږ یو کویک ریویو ورکو. موږ څه وپېژندل چې پلانټس کې دوه حصې دي، یو فلاورینګ پلانټ دی بل نان فلاورینګ پلانټ دی. بیا کم فلاورینګ پلانټ چې کوم دی هغه په فلاور مشتمل دی. نو فلاور چې کوم دی د دې بیا څلور حصې دي. زما سره سیپل دی، بل پیټل دی، بل سټیمن دی، بل کارپل دی. په سیپل کې زما سره دی کم گرین ان کلر دی، آوټر موسٹ پارٹ آف د فلاور دی. برده مین کار چې کوم دی پروټیکشن ورکول دی ګل ته کله چې دی په بټ سټیج کې او دا پیټل زموږ سره رانیسي. بل زما سره نیکسټ چې کوم پارټ هغه دی پیټل، دا کلرفولي دا انسیکټ ځان ته اټریکټ کی. او دا چې کوم دی دا زموږ سره ریپروډکټیو پارټ کوم چې د فلاور دی، کوم چې سټیمن او کارپل دی په یو ځای باندې دا هغه راګیري. بیا زما سره چې کوم دی سټیمن دی، سټیمن زما سره میل ریپروډکټیو پارټ دی او دا دننه په دوه پارټسو مشتمل دی، یو انتر او یو فیلمنټ. په انتر کې زما سره پولن ګرین جوړیږي او دا فیلمنټ چې کوم دی دا انتر د ریسټ اف د فلاور سره زمون سره کنیکټ کی. اوس زما سره بیا کارپل دی. په کارپل کې درې میجر حصې دي، سټیګما، سټایل او اووري. او په دې اووري کې دننه اوویول یا اویول هم دی. زما امید دی چې په دې ټاپک په تاسو ښه پوره پوه شوي. اوس یو خبره واورئ کوم چې زه مخکې کوم. نو ستاسو نه زه یو فیډبیک غواړم چې لیکچر څنګه او آینده نور لیکچر زه راوړم او که نه.
د دې لپاره فیډبیک غواړم نو پلیز کمنټ بیلو اوس په اخره کې a bundle of thanks to you guys for listening this lecture ستاسو ډیره به حد شکریا چې دا لیکچر تاسو واوریدو do subscribe to the channel and hit the bell icon